دومره غټ دومره غټ امبلی اتر وړه ده دو ګوره جاینټ جاینټ امبلی اتر وړه ده السلام علیکم نن موږ خیر سره محب الله او د ترغلی یو امین الله عزیز وی جان روان چې خیر سره او اوارد راتیز لګي پس موسم باران ده سون روان شلو هاي زازا موت داوي چې سمره دی ته باندې کې هر د بازار دی ته تا امبیل دی ته ویلې نه درخسته خبر او را هاي زازا جاي دا پردې امبیل ویلې نشتا امبیل شتا کنه مو جاګر سرپرایز دی دا پردې دی دادا ته دې ګوره ته دا سنتي هر کړه دی یو دو دې یو دو دې او رولې وی گجی زين دشي ویدی موشت سنیه ای مرا دغه د حجره ته راورسېدو یې خیر سره حمیده اډوانس کیوم براکشا مهرباني بارون مته په کې وشه او بارون یې خره سره شروع شولو دا ټوپه ولا ټول وی لوډ دی سربودی ته ځون ریډي کړي دا ټول ټوپه ولا و سربودی ته نه وځي ټاکیلیا غزنا کیمرا لګولې زه دینه ویډیو کوم چې تیز باران شروع شو خیر و رحمت
او دغه ټول ریډي وی لوډ دی سربو دي تا Amida Rosa. Hola, tena pesito na hola. Pesito na hola, pesito na hola, Amida. Das azar rupe tena hola. Das azar tena hola, das azar. دس هزار روپے دینا والا دس هزار دس هزار روپے دس هزار روپے دس هزار روپے مہاویر کا مہاویر کا ترسو سوي عليك لال بانش پانچ ہزار اللہ کوئے عمر علی جی دس ہزار ہونا بس
Muchas gracias,